را وځ خور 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 کړه دا خور خور شریف صاحب موږ کوم خبر وکړه موږ دا په خوا په دا اثرات په نور ځای کې هم مشغول دل نه مطلب دا ته ما چيني دی غو چي دي وای څه هغه اثرات یو ثبوت ورکوم اوسره شریف صاحب ګور دا غنه دي دا ګور دا په خواني کوم چې وسال تاسو کتل کتم کو هغه نری شي نری ویل چې روان و دا وبوغ ګور دا په خواني دغه درنګ تللی دا ګور دا او دا شته دا بالکل هغه کم خرچ دی هغه درنګ خو کړی جوړ کړی دی لکه ډبره شي دا بالکل سلامونه کترمونه کتم کو ستړي مسي ولیاړو په کلا سیفلای کې دا یو غر دی سپین غر په دې باندې خټکندی یو چینه ده خټکندی په نام باندې ګور دی رنگ بالکل داسې دی شیدو ته ورته یا وچینه ته ورته رنگ دی سی دی خړ سپین قسم رنگ دی کم تاسو ویناست اوبه چې راوځ دا بالکل ځمکه چې دا ګرد داسې بدل کړی دی شریف صاحب موږ ټرایم ډېر ورکه موږ شاید د کیسی یا پټرولي د پله هوا د شتوالي په وجه باندې هلته ګور چې موږ راخصې باکس ګورو تیاریا نیولې هغه مو ولې هغه به تیارۍ مړه سوله نو ممکن ده چې دلته ډېر څه وي خو موږ وغوښتل چې دا ځای وګورو د ځای له رالو ومکاتې دغه باران هم وسو د باران په وجه باندې هغه زموږ سفر چې و هغه هم څه متاثره سو او دلته هوا زیاته ده هوا په وجه باندې موږ د باران چې کومه ټرای د هوا ټرای د تیاری ټرای ورکو هغه اوس هم نه دغه کږي مطلب اوس ما ګور د لاس ما د اوبو له لورلې ګور د لاس دارنګ دي سپین سوی بدل سوی د اوبو چې دي دارنګ دي ګور داسې خړی دي نه ګور دارنګ دي هوا ډېره زیاته ده موږ کوشش کوو چې موږ د اور ټرای ورکو چې څنګه کښې اور لګي یا نه لګي هغه ټرای موږ کوله بهرحال دا کلاس فلاس څخه د ښاره چې ووځي د تقریبا 25 کیلومتره شاوخوا دا یو اریا ده دا تاسو کتلی شئ داسې معلومېږي لکه نور ځایونو څخه مخکې ماضي کې داسې چې نور ځایونه هم دغه اوبه دغه شکل وو داسې معلومېږي لکه شریف صاحب لکه پخوا چې په ماضي کې دلته دارنګه دغه اوبه چې دي دا نور ځایونه هم راوتلي ځکه د په مځکې کې هغه اثرات کښې دي داسې بالای بالای ځایونه شته بیا دغه ځایونه بند شوي دي بیا دلته وتلي دي دا په مختلفو دغه اریا کې مختلف ځای ښکار شوي دي نو دا معلومه نه ده موږ ته خو د دې معلومات نه څه چې دا به څه وي بهرحال څه به خامخا وي محبت صاحب ضرور به وي که چیرې دغه مدنیات راووتل نه یا تیل یا ګیس اول خو د خدای وکړي چې دا راووځي نو دا زموږ د وطن آبادي ده زموږ وطن په دې آبادېږي که چیرې نه راووتل دغه به دا کومه ویډیو چې ما ته ریکارډ کړه دا به زموږ د تاریخ په پاڼه کې پرته وي چې وخت کې په دې غره کې داسې چې نه وه لکه دا نور سیمه کې چې دغه زاړه دغه ښکاره کېږي داسې اثار معلومېږي چې په داسې سیمه کې نور چینې وي اوس وچې شوي دي اوس پاتې ده یوازې دغه د میټو اوبه چې د اوبه خاص هغه د میټو اوبه ماته معلومېږي هغه کوم سګری چې راځي د کولو پر سر باندې به برات کوي هغه سګری ماته دی معلومېږي چې کېدلی چې په دا مځکې یا ګیس وي یا تیل وي یو شی وي او دا په کلاس فلا کې د جلالزی او خاص دا د چوکسی اریا ده خوکندی په نامه باندې دغه یو چینه ده دا مو وکتله موږ ورته راسه دا معلومات له خپلو کتونکو سره هم شریک کړو مهرباني کور مدان خوشحاله اوسئ.